کله چې یو دوه ښځې یو بل سره ناروا کار کوي، یعنی هم جنس پرستی کوي او خپل شوق چې کوم د هغوی وي هغه څنګه پوره کوي، نو دغه ویډیو به تاسو سره شریک کړم، دغه معلومات به تاسو ته درکړم. خو ډیر مهم معلومات دي، خامخا تر اخره وګورئ، ځکه چې ځینې خلک چې دي هغوی په کورونو کې چې ښځې یوازې وي او خپله په کلونو کلونو بهر مسافر وي، نو بیا دغسې کارونه هم مخې ته راځي. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې هلک بل هلک سره لواطت کوي، دا یو ډیر خراب او پلیت عمل دی او دی ته هم جنس بازی هم وایي. چې نو همدغه سي جنکۍ چې کومې دي هغوی هم صداسې خلک پکې پیدا کیږي، صداسې جنکۍ چې هغوی دغه پلیت دغه ناروا کار کوي او دغه طریقه باندې دوی خپل منځ کې خپل شوق او خپل خواهش پوره کوي. دوستانو، څنګه سزا چې د هلک د پاره ده چې هلک په بل هلک باندې د پاسه کیږي او ناروا کار ورسره کوي، نو همدغه سي ګناه د ښځې هم ده. یعنی که ښځه بلې ښځې سره خپل شوق پوره کوي، نو همدغه سي ګناه ده. قدرمنو، دا یو ډېر انتهایي خراب او پلیت عمل دی. ځینې خلک چې دی په دې عملونو باندې اخته وي، دا عملونه کوي، خو د دې ډېرې خطرناکې بیماریانې انسان ته پېښېدلی شي. لکه که یو هلک په بل هلک باندې د پاسه کیږي، نو د شا د اړخه چې کوم کوروالی کیږي، یا مثال موږ ورته لواطت ووایو، لواطت چې کیږي، نو دا یو قسم داسې جراثیم پیدا کوي چې دغه جراثیم په هلک او کوم فایل مفعول چې دی په دې دواړو باندې انتهایي خطرناک اثر غورځولی شي. نو همدغسې د ښځو په دې معامله کې هم ده چې دا هم انتهایي خطرناک اثرات لري او د ډېرې لویې بیمارۍ په اخته کېدو باندې هم خطر وي. نو غوښتل مې چې دا معلومات تاسو ته درکړم. د دې معلوماتو نه به امید لرم تاسو څه زده کړه کړې وي چې دا په اسلام کې منی دی او دا انتهایي خراب عمل دی. نو پکار ده چې د داسې کارونو نه خپله هم ځانونه وساتو، نورو خلکو ته هم د دې کارونو د ځان ساتلو تبلیغ او توصیه وکړو.